صلی الله علیه وسلم مبارک وایي چې د دغې دنیا ابتدا دوکه ده او انتهای دوکه ده او بیا الله جل جلاله چوره مبارکه فیصله تاسو مړه بارې شي اللہ تعالیٰ وایي ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره اور جو کوئی بھی رائی کے دانے کے برابر نیک عمل کرے گا تو اس کا بدلہ ضرور پائے گا ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره اور جو کوئی رائی کے دانے کے برابر برا عمل کرے گا تو اس کو دیکھ لے اور دلتا امام رازی رحمہ اللہ تعالی دیر زبردست ترجمہ کرے گا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره نو دا خیر ته یرهو چې کوم ده دغه یرهو ترجمه ده دا کړې ده چې ضرور به بدله درته ملاویږي ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره هلته چې شرا يره اخر چې یرهو ده دغه معنی دا کړې ده چې دی به هغه خپل ګناه